الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير بدي مبارك درسنا كي من بسورة البقرة كي أو بسورة البقرة كي يوصل بنزات يا نمبر آيات كي لجيو دروجي مسائل احكام اغا منغا بين كليو دسبومي مسألة دغشان بيادة روجماتي مسألة دا بيشمني او روجا بسماتي بسنماتي روجا بچا لازم دا دروجی فضائل در رمضان فضائل اٹول من بین کرد اللہ سبحانہ وتعالی بتوفیق سا مسئلہ دے اعتکاف اغم انشاءاللہ را روان ہے پدی یوسل شپگت یا نمبر آیت کہ اللہ سبحانہ وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وإذا سألك عبادي عني أو كلتي تبوس كيستان بندقان زما عني ببار زماك فإني قريب نيقينا زنيز ديما أجيب دعوة الداعي إذا دعان قبلو ما دعا دعا كون كي كلش دعا غواري مانا فليستجيبوا لي ندوي دي خبرو مني زما وليؤمنوا بي او ايمان دي راولي بما لعلهم يرشدون ددي دي بارش دوي بس ملارشي دي زي كده دعا مسألة ده مخکینی آیتونه د روجی سره تعلق ساتي د دینه بعد چې کوم آیت ته هغې کې هم د روجی مسایل دي په منځ کې د دعا مسله راوړه او دا د دې لپاره چې اشاره د دې خبرې ته چې روجه د دعاګانو میاشت ده مخکې د روجی مسایل وروسته روجی مسایل په منځ کې د دعا مسله نو روجه د دعاګانو میاشت ده او په دې میاشت کې دعاګانې ډېرې ښه قبلې نو یوه خو د میاشت د دعاګانو ده او بله ده چې د روجتي دعا قبلې نو دوه خبرې پکې جمع شو میاشت د دعاګانو بیا د روجتي خاص دعا قبلې نو د انسان یقین ډېر شي چې زما له دعا به قبلې خصوصا روجه ماتي په ټیم کې دغه ټیم کې د روجتي دعا الله نه واپس کوي مستحب وخت دی دغه چې دې کې انسان دعاګانې وغواړي د الله سبحانه وتعالی نه ډېرې او زموږ خلک مصروف شي په دغه کې په شربت کې او په خوراک او څښاک کې دا راوړه هغه راوړه دا کېده دغه کېده او هغه قیمتي وخت د دعاګانو هغه ته دغه شان ضایع شي د دې آیت ته نازلېدو علماو ډېرې وجې ذکر کړې یوه وجه دا ده چې صحابه کرامو د الله د رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو چې الله نږدې دی چې موږ په آرام خپله خبره کوو او کنه لری دی چې چغې ورته وو نو الله سبحانه وتعالى دا آیت نازل کو اذا سألك عبادي عني دوی چې تا نه زما په باره کې تپوس وکړي نو توله دا جواب ورکړي بعضو مقررینو چې علم ورسره نه وي او صرف تقریرونه کوي ډېر زیات دي د قیامت د رانږدې کېدو یو نښه رسول سم دا ذکر کړی دی چې په امت کې به علما کم شي او بیانولو والا به ډېر وي نو تقریرونو والا هغه ډېر زیات
وزمن ده عوام ده عالم وده مقرر بمنز كي فرق انك يو سره را غدير خط تقريري وكو او خط شغي بكي والي او خط گرز گرز رسپی کرو نویست یه روی سم علم وسرو تا علم ستوه تا تا پدنیشی چه علم ستو پا دی عوامو که دیسی عوام شدی چه اگوی تقریر در مزیدار کئی وید رو سپی کرتا وید رو پا محراب کی ویخ جو منبرتا خطیت خبری دلکی دا علم شو علم آغا سرده چه قرآن و حدیث علم وسروی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری زمانے کے بعد دا علماء کمشی مقررین بڑیر شیدہ بینولو والا دا زمان دا وخو ماغ دا چی بینولو والا دیر تھی تقریرون والا بیشمار دی او دی تقریرون والا کے دا بیماری دا چی دا دوی اکثر سوچ دا خپل تقریر سری چی خلق داری تقریر سپتو کی دیتا نگوری چی دیکی چی ما سوی دا غلط تیو که سی دی دو که ده مشکل لی حال تا ده غواری چه خلق واه واهو که او خلق زمان سیپتو که او خلق دیر را جمشی بیان تا داگه ده پر اکثر منگلت قصه بیانه نا خلق تی متاثر کی عوام خود داره چه بلکه انسانی فطرت داره چه انسانی فطرت ده انسان پا قصو دیر مینه من طول دیسیو کل قصه را شاقی دون خوش آلی ونو دوی سیده قصو که خواه قصو که چه آغا ایک دا شریعت خلاف ورزی نہیں دروغ نہیں نابلز میں دیو مقرر دیر مشہور دے زمان پا دی ملک کے او چی نوم دا چاوالی بیا خود خلق و دشمن شی خوزا نوم بینائلو نو آغا دا خبرو کرد چی رفولی دین پا منزکی کول سور فاتحہ پا منزکی ویل آمین پا زورک پا پٹھا تراوی شلکا تا او دیشی پسی روارو علماوی پا دی مسلو کی پراتیزی وی خاندر دا خوی دا جنت و دا جہنم فیصلہ نکیستا راشا اخلاقو لہ اخلاقو سروی دا جنت و دا جہنم فیصلہ کی سبحان اللہ مانزکی سور فاتحہ وی کنوی دا جنت و دا جہنم سقی سب کی نشتی موز چی سنگ کے کوا جنت و جہنم صدقہ بکی نشتی دا سا خبر شو موز بنیادی عمل لے عقیدین ہم بعد رسول سموی زمان پر طریقہ بے کے دیوی دی جنت و دی جہنم دی سر تعلق نشتی جنت و جہنم سر تعلق دی جیوی دا اخلاق سر تعلق دی بس دا بینو اخلاق بینو گرزر اگر زی سوک دا سنوی واللہ العظیم کے سوک دا سووی یهود و نصارا رتم سنوی تو اس ورشی دی یهود و منستا و نصارا و منستا و غوتا و جی رشتیا وی سرطا وی ایستا دم نو دا خوغوم وی رشتیا وی دا غوی اغا کم مولیان چی دا غم دا نصیحت که دا غوی اغا پیرانم دا نصیحتو نکه وی سوی رشتیا وی دا روغ موی دا تام دا خبرو کر خوطال تا دا عقیدی مسئلہ بیان کر چرا اللہ نزویش دی نا اللہ دا چاہ نا پیدا دے اللہ یہ کی آوازی رو بیجی پریدی ہے کہ نا پریدی بیا ماتا ہوا ہے نو دا دلدہ مقرر دا خلیر ما دا خبر ہوا رہے دا پا خبلا میتی ہوا رہے نو بعض مقررین او دیر مشہور دی اگوی دا قصہ کی جے صحابہ کرامو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کو چی اللہ کم زکر ہوئی اللہ پا خبلا مسیح نبوی تراغوی چیز دائم او کلوی در رسول سم جنازه چی داغا اللہ بخپلا کردی داول او ری درم بگنم بیو ری وی اللہ راگ داغا جنازه اولو کرد بیا نورو خلکو کرد او کلسا او کلسا او کم او رز دیووی چی داده دا خبر غلط دا نو خلق داده خلاف نستا خلاف را پاسی حال تا زمان دا ذهن دیسی تقلیدی بنتا کی جوڑ شاید تقلیدی سمات دا یعنی چلی چانا متاثرش و بس دالیف ندا یا پوری داده خبر طولی سدی اگر سیدہ منونو چی دے خطا کی دیمش نو دا خبر غلط دا و من گرد تا او دا اللہ دا شان بیزتی کولی او دا اللہ دا شان سر دا نخائی چی اللہ دی را کشی او مخلوقاتو کی دی ننو زیدن دا خوبا مخلوقاتو کی ننو تی دا زمکہ دا اسمان دا دنیا طول سری مخلوقات تی کن اللہ دی مخلوقاتو کی ننو تو نا دا خود اللہ بیدبی دا
ندر زن خبره غجور كو إذا سألك عبادي عني فإني قريب اللو يزني جديم ده نجري والي ده علم وده قدرت بريهاز نور ده الله الزاد جل أغب عرش ده وده دي مسألي تفصيل بإن شاء الله وروان درسونه كي دير خرش سورة العراف كي سورة الأنعام كي أو بعض نور سورتوني كي نألت وبيزت وصدا مسألة تفصيلا بيانكم فإني قريب ده مطلب نجزت وصر أخواكي يما نا ده علم بريهاز الله من سرده أو بغيبني الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يحكي لي مثال وركي ويخلق وي روان وسبومي راس روا سبومي راس را و سبومي قلت تدبرني أنا راك شوي شيخ ولا غيري لا خدي طول تدي سكر يا سبومي ما سر هذا غيري ناغوي تي مخلوق دي سيدنا الله شان بابي سنك ولدي سيدي شي كده تش الله بعرش تباس يوم من سرمي كيدي شي كده كيديش چې مخلوق په بارګي کې دی شي دا مخلوق ته سپوږ میګر ته دلته یې نه زی په بل علاقه کې نه مزه مو استاب مونږ کې زر کیلومتر 2000 کیلومتر فرق دی خو زم سپوږ می ما سره ده ته سپوږ می ما سره ده او سپوږ می دبره الله سبحانه وتعالى د ذات په اعتبار سره کم زی دی په عرش نه پاسه ده مخلوقات نبره الله بمخلوقات جدنا نري نقول الله بدبي الله بمخلوقات جدنا كول هذا الله علم قدرة لداء حتى دهر ذكر أجيب دعوة الداعي إذا دعان قبلهم دعاء دعاء كون كي كل دعاء غوار زمانه إمام حسن البصري رحمه الله وي ويدهر شيء وشابي د درياب او د سندونو چابي چې دغه د کشته یې کشتی بگی لارو باسی کشتی معلومی چی دیگی دن نسید و سند دینه چابی سه شوا کشتی شوا او د زمک چابی چی دن آغا لاری دی پا دی لارو بانده و تزمک معلومی او د اسمانون چابی چی دن آغا دعا گامی دی دیسر اسمانون دروازی تا تکولاوی پدیت کله کسره سوچو کی دی شرف تو غورا و اذا سالك عبادي اے پیغمبر کله جتان ته پوسو کی زما بندگان اسوم شرف ته زمون د پار او خوشالی خبر چې الله مونږ ته وی دی زما بندگان دي اجيب دعوه الداعي اذا دعان الدعاء كون کی دعاء قبلو ما الله وي الله اکبر دغه فرق دی رحمان کی او در رحمان په بندگانو کی دا دم د بچینه چې سغواړي نو ناراضه کیږي او د الله نه چې سنغواړي ناراضه کیږي او الله ته چې خپل فریاد بیان کی نو هغه فریاد بدله ووري سچې غواړي هغه بدر کی په پرده کې بری وساتي چې دا بری ووم نه خي ادم بچی ته چې فریاد وکړي نو ولا پوری وخان دی بیا بدی و شرمی او بیا بس بانم جوڑا کی چی بس زنیشم کو طاقت می نیشتی بس او دیر کم بدی سی دیر کم چاگت تخپل حاجت بیان کی او پر یادو کی او اغس تاثر پدی غم کی شریک شی او تاثر دزل دک کومی نو ادری گا استاد خبر چاہتا بیان نکی اغلق دی خود دیر دی سی دادم بگی بچو کی چاگا تا سره مرسته نه کوي کله سره مرسته وکړه نو بیا به دې وشرمې ټول دنیا ته بیان کړي چې ما د سره منډه وهلې وه رب العالمین دی چې تې څه نه غواړي ناراضه کیږي چې تې وغواړي چاته دې ښیي نه بله دا یې نه دي ویلي چې زما نه به څه شی غواړي اجیبو دعوت الداعی چې څه غواړي د الله یزو له قبلو په دې ځای کې یوه مسله او سوچ پا کیونکی دادا اللہ در دے چی پا دی بانی مواعید نیشتی مواعید ستا ہوئی سباراش بل سباراش خیر دی کنا انسانان اخوالا چی ورش غریبی سے زورت تی دے مزدوری گوری قرض غاری بیماری علاج دے پارا ور بہر با ناسی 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 انتظار با کئی دبتر نبار بس یو کس رو جوی سباراش تلاغ جنبیار روانش
بیا ناسی ناسی دا بل بخوا کی آراش و طبیعت خنه ده بیا آراش بل روزی و اغا میٹنگ کی ده خدا دا اللہ درده چی دیوانی مواعید نیشتی چی سبا راش و بل سبا راش او دا دا اللہ درده چی بدیوانی لینونه نی لگی دیدی تورشی رخفل کار دا پارو پلین کی ولاری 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 اخری که اعلانو شو بی تیم سشو ختم شو زی واپس دا اللہ درده چی غی که دا لینونه نیشتی او دا مواعید نیشتی او دا قسم خبری بگی نیشتی چی سبا راش و بل سبا راش اجیب دعوت الداعی اذا دعا دوم ضرور باچه ده چه ده طول مخلوقات پا دوی که با انسانان دی که پیریان دی که زناور دی زناورم گره ده اللہ نواری اللہ پا غویم پویگی چه دوی سواری بیا منگ تاو گورا نوزا منگ جبی مختلف تی سوک پختو کی ریا سوک اردو کی سوک انگلیش کی سوک عربی کی سوک پارسی کی سوک سکی سکی اللہ دی پورو بخبرو پوئی کی دا خلق چی سک والی اللہ ولی ورکی پا یوزی ولی ورکی گورا دب ناشنا خبر ہے پاکستان کی افغانستان کی امریکہ کی سعودی کی سوک دو آگانی گوڑی پا یوزی ولی اللہ ورکی زکا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بسی و کس رات وی اللہ چی دی طول لدہ حاجتونا ورکی پا یو وقت دا سنگا اگر لن جواب ورکوی سنگ چی پا یو وقت دی طول رزق ورکی رزق طول اللہ ورکی کری پا یو زیولا ورکی دا بکنیشی چی دا اگر لیٹ شو دا اگر کم شو دا خپل مقدار سچی اللہ لی کری سچی تقسیم کری اگر بزر در رسی که پا حال زکی دا اللہ طاقت تا دا بل جدیس طاقت نشتی وجيبوا دعوة الداعي إذا دعا واسطو ما سطو تبا كم زورت نشت دنیا كو پلاني تو پلاني تو اغلب پلاني سر تعلقات تي ديكي نشت اللہ سر داري تعلقات جوڑوا دا قصي غو بگي دي قبر پرستو رایشتی دا صوفية چه کم دي چه تا پلاني تو بس پارشو کی و دا پلاني در لورشو دا خو دوی خپل کاروبار روان دي حال تا کاغوی ووی چه اللہ دا هر چا اوری نبی دا غوی کاروبار سده او ختمی گی نو کاروباری با دغا روان دی چی دی خوی سورو پیوا چو وی دی بخبر او کی او کاروبار دی روی او جیبو دعوت الدعی را دعا بی حدیث که در اغیر دی چی دعا چی غواری دی در اغیر پر آداب دی شروط دی الحمدللہ زمان پا غیر منی تفصیلی بیان دا غوا وری دعا آداب و شروط او یو بیان دی دعا دا قبلی دو او دا نقبلی دو اسباب بلتا زاغ تفصیل نیشن کولا خبر براندی روک دش خویو اهم ادب اغده ده اللہ تعجزی او بلا دعا چه غواری نو پا یقین سرا تجربه بنکی دا تجربو دا دعا گانی اللہ نقبلی یقین جازم چه بای اللہ سبحانه وتعالی بزمان دا خبره اوری او مال بدغ سراکی سجدی زغوارا کبیام قبول نشی نو بے دو خبری یوا حدیث کی درازی رسول سموی چی سوک دعا غوڑی اللہ والا پا دریو کی یو ورکی یو لدہ دعا قبولک یا اللہ دا دن دا دعا پا زیبل مصیبت لری کی اس دیوی گورا انسان دے گرزی با شکایتی و شکوی بلا اللہ نکوی ما دعا گانی وقتی اللہ قبولنی که تا خبر نید اغید اللہ صلی اللہ تانی و مصیبت لری کردے تا غا مصیبت لی دلی ام نده اخو لراغ لی نده اللہ دن لری کو راتو دمانی اللہ دن لری کو کدغ مونشی نو درم اللہ بولا دی دعا اجر کم ورز ورکی کامت پورز نو زائی نیزی پا دی مطمئنو سے خوشحالو سے او شوق بمخدیر شے دعا گانو سر چی دعا گانی زائی نیزی یا دل اللہ قبلی دا غا سچی غواری درب کی یا بدن مصیبت لری کی او یا بدن قانون پروز دے اجر در کی نزائی خونش او یا بل خبرہ یا پدی سڑی کی سدی سی کارونی چی داغی دلہ سرد دعا نقبلی نو مشکل پدی کی ندے چی اللہ دعا نقبلی مشکل دلتا پدی سڑی کی دے سوک چرا دعا گواری نو دعا دے نقبلی اوڑی رسباب دے لکہ ظاہری اوڑی حرام مال خوڑل یو صلاح حرام خوری لگیا دعا گانے وڑی سے دعا گانے مقبولیش ویراشی وی اللہ خوئی چی اجیب دعوت الدائی دا دعا زخو دعا قبلو مزماغی قبول نکڑا
مونږ الله قبلوي د الله په خبره کې شک نشته. مرز پتا کې مرز هغه پتا کې دې ځکه ست دعا قبول نه شو ته زم برابر کې به ګور چې الله د دعاګانې قبلې او کنه قبلې نو دا یو اهم مسله یاد ساتي. فليستجيبوا لي دوی دې خبره ومني زما وليؤمنوا بي بما دي ایمان راوړي. علما دې چې دا مسله ذکر کوي اشاره دې خبرې ته چې اے مؤمنه څومره چې زرت الله خبره مني او څومره چې الله به خبره باندې عمل کې دومره زر بسته دعاګانې قبلېږي. فليستجيبوا لي تکه ذکر تر راوړي تعامل کول الله به خبره تادي کول الله په خبر باندې په عمل کولو کې الله به دعاګانې قبلې وليؤمنوا بي ایمان دې راوړي په ما لعلهم يرشدون ني غلر بوته ملوش دي هدايت دا مسلا دا امخ كي بيان كده خديز كي وبل مسلا وي فليستجيبوا لي دوي دي خبره ومن زما وليؤمنوا بي ايمان دي رول نو خبر من اللي مخ كي كرو دا ايماننا او ايماني ورستك اشاره دا ديتا چه دعاگانو كي يقين تزورت دعاګانو کې څه ضرورت دی؟ یقین ته. دا مسله مخکې تیره شو چې په تجربو مجربو کار نه کیږي. احل لکم لیلۃ الصیام حلال کړی شوی دی ستاسو دپاره په شپه د روجو کې. الرفث الی نسائکم یو ځای کېدل د خپلو بیبیانو سره. من مراحل ذکر کړو که تاسو ته یاد دروځي د فرض کېدو مراحل دریو. اوله کې اختیار بیا بل مسله دا و د اسلام په شروع کې چې چا به روژه ماته کړه او د دغه ټیم نه د پېشمنۍ په منځ کې که چېرته دی اوده شو نو خوراک څښاک او ښځه بې بیسه شوه بیا پې حرام شو. لکه یو سړی دی روجه ما تکړه مسوتن اته بجی ودش بس د دې اتو نه دروجه شتاته شو او د کوم وخت پوری وای سبا نور ډوبې دو پوری د دې د خوب دلاسه او د دې د ود کې دو دلاسه. او پای کې موږ واقع ذکر کړو د قیس ابن سرمه الانصاری رضی الله عنه. قیس رضی الله عنه د خپل پټینه ستړی راغی کورته د خپل کار نه ستړی خوب ولم ورځي وګه شیم د روزه و نو چې څنګه کور ته راغې نو خزي ته وی خوراک را لرولو سخ وګه شیم دا وی د روزه خو دې شي نه چې هغه به ټول روزه ته پراته او سار چې پاسې درې ما خام او وی غریب خپل مزدوری م کوي نغه دې کور کې سنشتي وځه سید زده له ګورم دي خځه ورته وسه بندوبس کوم لاړه ګرځي دا څه طریقې جوړول چې دله د خوراک راوړي چیراله نو قیس رضی الله عنه د شیر نو دوا خبرې وي یو خوږه شی او بل سو ستړي شی نو خوب ولا مورغله نو چې خځه له وی کېدو غو دونه ډیر افسوس بي وکړو چرا پاسه نو هر څه په حرام دی او اوس نه خځته نه جدي کېدی شي او نه خوراک سای کوي هو ګیم بل ورځ بیا د غریب حق کرو جواب د ورځې په دې منځ کې راولې دوه به وشش خلک رالو په رسول الله صلی الله علیه وسلم پس یا رسول الله قیس وی شي چلې ولا یا غا به وشش پرون د شپې هغه وګه شو دوڑی په انتظار کې ود شو نن روجو راولې الله دې ته نازل کړو. حلال کړی شوی دې ستاسو د پاره په شپه د روجو کې یو ځای کېدل د خپل خزو سره در الله رحم دې درې مرحله بیا دا چې رو جماعت دې وکړو د سحر درا خطو پورې ستا مرزي ده کو د کېږي او که نو د کېږي خزم ستاسو د پاره حلال ده او خوراک څخه کوم ستاسو د پاره حلال ده. ديزي کی فائدہ الرفث الى نسائكم يوزي كيدل دخل خزو سر ادب دادي
چی اغا خبری چی داغی اغا الفاظ چی داغی کول مناسب نہیں نو سڑے بیا کنایات استعمالی لکہ دیزی کہ اللہ دا یو ذکر دل سا مطلب دے کوروالے کول اللہ کنایات داغی کسو کرو یو ذکر دل دا دب دے الرفث الی نسائکو هن لباس لكم وأنتم لباس لهن أغوي جامد ستاسو دپارا او تاسو جامعي دا غوي دپارا أغوي جامد ستاسو دپارا او تاسو جامعي دا غوي دپارا اللہ چی او خبر کی گورا سنکے بیگڑی حکمتونے لباس پزے سڑو جا اللہ بلتا کہ استعمال کرو لباس ہی ولی نا بھئی لباس کڑی ری خبری خز لباس تے دے سڑی سڑے لباس تے دے خز پا لباس کی پا جامع کی سلور خبری یو دا چی عورت تل پٹھائی دویم یخنی او گرمی ندی ساتی دریم خائش پکی دے سلورم ستا بدن تڑیر نیش دے سلور خبری پکی دی نبیا دا سلور خبری دا خزی و دا خاون پر رشتہ کی دی اولین خبر منگ دا اگر جو پتائی تا ستا عیبونا پتائی دا لباس چی سلی لری که اوزان تو گوری سخ کاری دم رب مدرنگ کاری چی سلی پخپل اخپل زان تو نیشی کتا نبیا چی نا نور مخلوق بوتا سنگ گوری او دے با سنخ کاری بے نو عورت ستا پڑ شو عیب و نقصان دے پڑ شو نو دقشان دا خز و خاون دے یو بل عیبونا پڑے دا سل خز خاون دے سکمی سنقصانی پا خز کی خاونی چاہتا نبینے او پا خاون کی نو خز چاہتا نبینے یونی ما خز کی نی دا خپل مور پلار سرا یا خپلوانو سرا یا نوری زنانے خواترائشی ناغو در خپل خواهن عیبونا بینی دا نیده پکار لباس دا مطلب دے خواه چه خزر خواهن دی یو بل سپتی او دے کوئی خی دی یو بل عیبونا پتی پی یو بل پردر آچه ذکر دا اللہ لباس ہوئی دویم لباس وی منگوی لباس تا ساتی دے سن دا گرمی نا یخنی نا دا شا خز خواهن دی دا دا جون میشه ملگری خواهن کوشش کئی چی خزی تا تکلیف ون رسی دا غیر پار دا غریب دا مندی وی دا غیر پار مساپری دا غیر پار مزدورین هر سکر نو دا شا خزم پا دی کوشش کئی چی خواهن تا سن نقصان تکلیف ون رسی پا دی گرد شو پا آغا خزو باندی چا غوی دا خپل خاون دا مال حفاظت نکل او دا غدا مال و تا پالتوخ کاری نو دی خود دا خپل خاون حفاظت و نکو دریم خبر خائیس جامو چی سڑا وقت دیسی شی خیستش نو درشان دا خزا پا سڑی بانی خیستخ کاری او سڑی پا خزی بانی خیستخ کری سلورم منگوی یو زیدی دا خزی دا پارا خاون دا خاون دا پارا خزی بلکل دی شیل که بلستن یا سادر چرا بلستن او سادر او دا دی سڑی پا منز کسا پرده ای نی تو چی بزن بلستن رواج نو دا بلستن نخستا سا پرده نی خود دی بلستنی دا پت کری دا نورو خلکو نا دی دا بگی سوچ کوئی تاوز دا جامعہ غوشتی ہے کہنا دا دی جامعہ اس تا پا منز کی پڑھ دنیشتی خود دی جامعہ تا پٹکڑے دا نورونا دا جاندا خز خواہن دی دا یو بلنے پڑھ دا نیشتی خو یو بلی پٹکڑی دی دا نورونا دا سڑے دا گناہونو نا بچت دا حرام کار نا بچت فحاشی نا بچت دا پا دی کم رزی و پا دغی کم رزی جی جامت ساتی دا یخنی و دا گرمین دا شان دا خزا یو بلی پت کری دی یو بل عیبون پت کری یو بل نقصان تا نپری نو
نتیجه در اوتی چی ده کپلو نسوک بیزاره که ده نشی دی سوکشتی چی اوی چیزه جامعه استعمالو نشتی نو بی سنگ ده بیواده چی کم دی بغیر جامعه نجی لباس نشتی که هن لباس لکم وانتم لباس لهم یو خواهی چی طاقتی نی اون ده او خبر کهو چی طاقتی یو گرزی را گرزی بلده چی مگوی چی خزا پا سلی بانی خیستخ کری و سلی پا خزا نو آن خائیسون ده سر نیشت آن خائیس ده سر نیشت بلکه روایت که دیس را دی چی رواده نیم ایمان ده نیم ایمان و تا بدیو چی دی دلاس تردی رو خبرونا بچکی دیشی دا اللہ پا توفیق سر نو دی که رد پا خلکو بانی کم چی سر طاقت و دونه نکه از اون پا شرط که دا قیسی نیشتی چی واده دی نینا تا تقواداری و تا بزرگی نا زکر عبدالله بن عباس رضی اللہ عنو ماوی وی دی امت غور انسان و سردار دا غیر طول نزیتی خزی وی اغسو کو رسول صلی اللہ هن لباس لکم وَأَنْتُمْ لِبَاسُ لَهُونَ دیجی که خزی مخی ذکر کرو که سڑی مخی ذکر کرو خزی هن اغوی وجد آدھا چه یو وجد آدھا چه خبر دا سڑو روانه دا استاسو دا پارا حلالی دی خزی نو بیوی خزی استاسو دا پارا جا مدا نو ذکر دا خزو تذکر مخی کرو دویم وجه باز مفسرین ذکر که هن لباس لکم چه اغویستا سولا پار جامع دا سڑی دیر پا دی مخی گروزی که چه دا سڑو رغبت خزو تڑیری دی عوامو که دا خبر مشهور چه دا خزی شهوت دا سڑی دا شهوت نسی دیری دا دا خیٹی خبر چه تا کئی دی دا سڑی رغبت و شهوت دا خزی نا دیری خزی لاللہ دیر سبر ورکڑی دا خاونی کال دو کال دری سلور کم غیب شی ناغو تا صبر که خسره دومره وقت صبر نکه بلای جدی سلی تا اللہ ویلیوی تسو خزی ہوکا سلوری جدور کرده نخزی جدور کرده تسور خوندانو که نا دا کمزوری خبره نزکی دلتا دا خزی مخی کرده وی وجه دادا چی دا سلو زورت خزو تسده بیر ده پا نسبت دا خزو خزی بیام صبر کولیشی خو سلی دیر صبر نیشی کوری علیم اللہ اللہ تمعلوم و انکم کنتم تختانون انفسکم چی یقینا تاسو پا خیانت کیا چوئی زانونا اخپل اللہ تا پتر ہے جتاسو کمزوری ہے اللہ تا پتر ہے جتاسو کمزوری ہے مسئلہت آسانک او عمر رضی اللہ عنہ او کعب الانصاری رضی اللہ عنہ داغوینا موی پغلتی سر جماع شیوا دوانا بڑیر خپو رالو پر رسول سن پسین دایتون نازل شو چل اللہ دا پتا اتاو سن پسا کیا چاوئی خیانت کیا چاوئی خیانت مطمئن اللہ لیتوئی چی مکوئی اتاو سن بوش فتاب علیکم نو مہربانی اکڑپتاسو وعفا عنکم او ما فی اکڑتاسو تا مہربان بچا ہے صرف دیونی چاہ مسئلہ میں تحسان اکڑا او مخی چیسی شیرہ میں تم بخلی اللہ چی ورکی بے سمو ورکی بے سابا بے شمارا دا اللہ عطاعت دا اللہ ورکڑا بے جیسی دا سوی وی دا حکم میتا سان انکہ خبر پا دیزی والاڑا انا آغا خلق با بیان پا سوچ کیو دا کمونی چی دا خطا شوی دا نا اللہ غوتم دا زیر بکیم ورگو چی وعفا عنکم بخلیم بیزی اجازت سرے فالآن باشروهم نوسنیج دیکی گئی اقبلو خزوتا وَبْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ او لَتَوَيَّ هَغَسَا چِلِكَرِ دِيَ اللَّهِ سَاسُ دَبَارَا
لټوي هغه څه چې الله لیکلي ستاسو لپاره. په دې کې ډېری معنی پرتی دي. یو مطلب دا دی وي په دې کوروالي سره لټوي بچي چې الله لیکلي ستاسو لپاره. نو د ودونو کولو یوازې دا مقصد نه دی شهوت پوره کول، بلکې دا امت ډېرول. لکه رسول الله صلی الله علیه د دې سي جنې سره واده کوي چې الودود الولود، اغه جنې چې هغه مینه نه کوي او دویمه بچی ډېر وروړي. نو کوروالی کې به صرف دا نیت نشته چې بز خپل شهوت پوره کوم، نه اولنی نیت. سبحان الله څومره مهربان دی، ته دې کوروالی نه عبادت جوړولای شي. سره کوروالی کې عبادت سړي کله چې کوروالی کې په دې نیت کې و چې ځان د زینا نه بي ساتم نو دا عبادت شو. الله به دې بیا چر درک بیا سره دا نیت ساته چې الله مال سره کی بچی را کی دا بچی به د الله د دین خدمت کوي او زمونږ د پیغمبر امت به ډیر شي. بعض علماء دا خبره ذکر کوي وی الله وی چې فالآن باشروهن ز سید کوروالی کوي د خپل بیا نو سره نو بیا به کې دا وی چې په دې روزه کې ګورې د لیلت القدر شپه مرزي دعاګانې مې نو هغه لټوي د سینې تاسو د کوروای د کار وایو کینې نور ډوب شو ته کورواله شروع کو هغه ساره پوری د قصو کې لګي نو صرف دا نه ده الله وبته ما كتب الله لكم نور خبرین دی په دې روزه کې روزه او قیمتي شپې د لیلت القدر دی. قران تلاوت ته تراویح دی، تهجد دی، ذکر او اذکار دی، جمعتونه دی، قران دی، ډیری خبرې. نو د اجازت مطلب دا نه دی چې انسانانو تاسو بس به دغه ته کار وای. د الله سبحانه وتعالى تربیت کې دی امت او سپنا شنه طریقې سره کې الله سبحانه وتعالى منتخب بل دی دن نصیب کې. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا أَوْ خُرَيَّ وَسْكَيْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمْ تردي چې خخکار شي تاسو ته الخيط الابيض سپین تار من الخيط الاسود د تور تار نه من الفجر د سهر نه. تارونه مراد دغه تارونه نه دي، دا کوم چې موږ استعمالو ځکه یو صحابي کله دا یې واورېد نو هغه بالغ راځي دوه تارونه یې ښودي، یو سپین او بل سو تور. چې له دغه راښکاره شي دا تیاره رڼا دومره ولګي چې سپین پکې راښکاره شي، که نه ښکاري یو بیا به څه نه وي. ګوره دې ځای کې فایده قرآن باندې به که ځان پوه کول غواړي رسول صلی الله علیه وسلم ته به رجوع کړي، بیا به صحابه کرامو ته رجوع کړي. دې صحابي دا کار وکړو رسول صلی الله علیه وسلم پوه کړي دا مطلب څه نه دی. نو دیس غوتا را واغستو قران ترجمه دی مو کړه. الله وی خوره اوس کی تر دی جتا زو تخکاره شي تور تر سپین تر د تور تر نه اوس په عملو کزا بغیر د دین چې رسول سم تو واپس نو هم دغه به کی چې دو تارونه به کور تر وړي، یو به سپین یو بل به سي تور. دیس کی د تور تر نش په مراد د سحر ته سو لکی سپین تر رڼا هغه سپین تر. او د روزمات یو د پېشمنی مسائل اغه موږ پرم بیان کړی چې هغه دغه موزه او دغه زیاده دي. ثم اتم الصيام الى الليل بیا پور کوي روزه تر شپې پوری. ولا تباشرون او من اجدی کی گئی خزوتا وانتم عاکفون فی المساجد او حدیث حال کی جتا سو اعتکاف کون کی ای پا جماعتنو کی اعتکاف پا حالات کی با خزوتا نن اجدی کی گئی خزوتا نن اجدی کی دون مراد ان پا شہوت سرا نور کے اسرے دے اعتکاف پا حال کی خزی سره نږدې شي. نږدې بدن د دوی اسی یو بل ته نږدې خبرې اترې کوي یو بل ویني دلته څه نقصان نه راځي. دلته نږدې کېدو نه مطلب هغه څه دی شهوت سره. وانتم عاکفون فی المساجد اعتکاف مسراله اعتکاف د مسلم تعلق ساتي د څه سره رمضان سره. نو اعتکاف د مسایل به تاسو په تادی سره ذکر کړئ.
اعتكاف عربي كي علماء تعريف كي هو المكث في المسجد من شخص مخصوص بصفة مخصوصة بنية التعبد فجمات كي وقت رول يو خاص سرين فيو خاص طريقي سر بنية عبادت لازم خاص سر يعني بعض شروط بكشتي بخاص طريقي سر لانجا ارسنگ وقت رول بنية عبادت یو سڑا ایسی جمعات کی بروت دا اعتکاف صحیح دے نرے نیت لازم دے او دا سنت موکد دے واجب نرے سڑا اعتکاف صح حکم دے جواب بسور کے سنت موکد لیکن دا رسول سم دا طریقہ وا پس صحیح بخاری کی دا حدیث تے دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف العشر الاواخر من رمضان رسول سم دا رمضان دا آخرنی لش پی اعتکاف کو پہ یو حل کی واجب کی دیش کلا زن لازمول ستا ہوئی چی نظر و منخت ہوئی یو سڑے ہوئی کہ پلانے کاروشو یا بغیر دا کارنو ہوئی چی پہ ما بانی دا لازم دی چیز و سلور رزی پہ جماعت کی اعتکاف کوما اوز دا اعتکاف سنت تک واجب دے واجب دے اوز دا حدیث کی رجی پہ صحیح بخاری کی دا دے عبداللہ بن عمر ویچ عمر دین راغ پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس خب پلار یادے و تیوی کنتو نظرتو فی الجاہلیت انا اعتکف لیلتا فی المسجد الحرام ما دا جاہلیت پر دور کے دا منخت کڑے و پزامی لازم کڑے و چیزو پر مسجد حرام کی یوش پر لازم تیرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاوفی بی ندرک نلار شاہ پر منخت پورک بیا وجہ سدا ولی دا اعتکاف تا امام ابن القیم رحم اللہ کتاب دے زاد المعاد فی حدی خیر العباد ناغا تفصیلی خبر حاصل دارے امام ابن القیم رحم اللہ چی دا زرا برابرول واری چی اللہ پا دین باندے صحیح عملو کی او چیستا دا زرا متوجیشی اللہ تا نو دا زرا خرابی گی در دیر خوراک او سخاک سرا دا دیرو خوبونو سرا دا دیرو خبرو سرا دا گناونو سرا دا دیرو خلقو سرا دا خلقو سرا دیر گڑون او دا قسم خبری چرا شی دا زر خراب شی نو اللہ دل موقدر کروی جدا شی چرا زر دیسی شی برابر شی لگوخ دا دی مخلوقات و نزن پریکا و رابطه جوڑک دا خالق سر لگوخ دا دنیا دا شور و شغرب نم اخواشا کر اہل بستا زر برابر شی او چی دغ شور شغرب دا دنیا دا یہ او دا چگی چغاری یہ او دا کتراش او برلارش او دا قسم قیسی یہ او دنیا دا او بچی دی او مال دی او مشکلات دی او غٹی خبری پا دی که دا زر گڑ وڑ شی نو شریعت دا طریقہ او خو چی جداش اللہ سر جداش اللہ سر وقتی رکے دا وقتی رولی دی چا سر دا اللہ سبحانہ وتعالی سر نو منگوی چا دی حکم سر حکم دی چا دا سنت موکد او دلیل بی دا رسول سم دا فعل لے و اغب بمخ کردے او دا اغب بیانم کردے خود صحابہ کرامو طولو ندے کردے او نا رسول سم طولو صحابہ کرامو تیویلی چا رازی ما سر جماعت کی کہے نہیں دیسی ویلی نیدیونی مطلب چی واجب نہیں کہ واجب بے بے طولو تولے چی لازم بکی نہیں دا بیو دلیل شو بل دغشان دا خبریں ساتی چی بعض علماء داوی چی اعتکاف دا پار روج شرط تا خسی خبریں چی اعتکاف دا پار روج شرط ننے بغیر دا روجی نہوں میں اعتکاف کی لیکن روج شرط مطلب نہیں روجی پخلب علی میں اعتکاف کی کہ روجی نہیں نہیں نو اعتکاف نیشی کولا خدا کمزوری خبریں او پا دیبانی دلیل داری چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر رمضان پا میاش کے اعتکاف نو کرے نو کلے ہوکو شوال پا میاش کے لسو رجو گئے شوال کی خروجہ نہیں بل دلیل پی داری چی عمر بن خطاب چی کل راگی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس وی رسول عزیز سکو ما اخبال منخت پورا کو ما نو دشپی روجہ ہی تازن تپوس دشپی خروجہ نہیں نو دا غد اعتکاف خوب نو صحیح خبر ہے جی بغیر در روجین میں اعتکاف کی بلا مسئلہ غدا ہے
چی دا مستحب دے پر رمضان او بغیر رمضان کی اواز رمضان میش پوری بے تڑی نا دیک ډیر غوره یو سړی رمضان کو ته موقع ملاو شو یو ته ملاو شو بیا ته موقع ملاوی بیا به اعتکاف کی بلا مسئلہ کم سے کم اعتکاف سمر دے نو صحیح خبر دا دلیلو پر اڑا کی چی کم سے کم اعتکاف یو ورز یا یو شپا دا کم سے کم دے او دلی گینٹو دا اعتکافون نیش دی رنگ بودی ملکونو کین را خلق خی چی تا ورننو زنی نیت بودا سو کی نیت بودا اعتکاف ہوگی تبی نیم گینٹو با جماعت کی نیسی نو دستا سی حساب شو اعتکاف حساب شو دا نکی نی تو ورز ورنو زی جماعت تر بل سے کار دا پارا انتظار دا بانی راگی نیتو که دا سو دا اعتکاف اگر نیت چی تا معلوم دی نوی تو ما دمتو فی هاد المسجد دام کورنی مسئلہ دا نیت دغه دی کنه چې جمعه ته ورننوتې او په زړه کې دی چې بدل ته دومره ورځې تیرو ما دا اعتکاف دی او دغه نیت نو دا طریقه نشتی د ګینټې د اعتکاف او د دوو د کم سه کم سو په کار دی یو شپه یا یو ورځ لکه یو سړی دا وایي یو شپه ورځ نه ګورې موږ یو شپه یا یو ورځ دا کم سه کم سحر د مانځه نه کېناستو د کم وخته پورې ما خام نو دو بیدو پوری دا اغا وقت نکینا سو دا کم وقت پوری سهر پوری دا شپش و پورا او اغا مخی او رشو بلا مسئلہ چی دیخ پل اعتکاف زیتا با کل ننوزی لکو سی او سڑے دے دا رمضان آخرنی لش پی اعتکاف کئی نو دے با کل ننوزی نو پایی که دعا قوال یو دا دے چی سنگ نور دوب شو پا شلم و رز نشپا شروع شو دسی شی یو اشتمی بچی سنگو دوبی گی دے بورن نوشی او بازو اینا دا یو اشتم سحر منزس رب دے بورن نوشی خو صحیح خبر داری چی دا شپا یو اشتم شپا نو خود یو اشتمی ورز دکنه نو چی نور دوشو دے بورن نوشی خوالتی یو حدیث تے پایی که دادی چی رسول سلم بخپلی خیمی تا اعتکاف چی بکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کیم زانتے ہو خیمہ لگا ولیو حالتا نور صحابہ کرام بم اعتکاف کرو گورا اعتکاف دیتا ہوئی نور صحابہ کرام بم کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بداغوی بمدس کیم زان لخیمہ لگا ولیو چی بلکل سشی یہ مخلوق نا بلکل پریشی چی خالق تا جدائی ناغوی گورا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سہر منزل سہر منزل جواب حالتا بل ترتم صحیح حدیث چی نور دوبی دون بعد نو دا با اسکو دا دو حدیثو را قینچی بس روال یا با مذہبونو تقسیم کو کن امام شافعی دا پارا با یو حدیث کو یو با امام حنیفہ دا پارا کو نا دیر خکولی خبر دا دیر خکولی طریقہ دا اغدیس دا چی وی چی مسخوت نور دو بیدو سر ننواتے نو جماعت ننواتے بنیادی زید اعتکاف وزلت کم یو دے جماعت بیا پا دی جماعت کی دی خپلی خیمی تا سحر ننواتے نویسی اشکال نشو ورسی دی بیو کنا نو اصل اعتکاف دا کم زی نشو رو شئی دی اگر جماعت تا چی ورننو تو اگر نور دو بیدو سرشو خو صرف دمر دی چی خپلی خیمی تا رسول زم سحر ورننو تو نو دا سر دی دلیل خو نشو چی دغ زین اعتکاف شو رو شو اعتکاف خو رسول زم اگر شپیر جلالن تو اگر رسول زم اعتکاف خروجی باتی کنا کل چی میاں شوری دیشی نور دوبشو خوبیام وی علماء وی غور طریقہ دارے چی مروز او سل بروزی اختر منزل بروزی دا غور طریقہ دا او جائز دا بلدہ غیسر دا اعتکاف ختم شو خا اعتکاف نراوتا دا نیز جائز مگر دا زورت دا پارا وزکر دا اعتکاف نراوتا دا بدری قسم ہے اعتکاف مسائل تفصیلی دا غیل بیان نزو دیر تفصیل رجوع با دی مسئلہ کی من تفصیل کی دا صدورو پینزم ورز نم پتنگا یو آیت کیو یا دو دری آیت کیو کدیس ہر مسئلہ پورا پورا تفصیل سرالو نو خبر و بیا دیرا اگدش راوتا بدری قسم ہے یو آغا راوتا دی چی دا غیل پارا با لازم روزی او دسمات کول غسل دا پارا دا ادس دا پارا یا سوک نیشتی چی دل خوراک سخاک روڑی خوراک سخاک دا پارا نو دی دا پار روتیش
دي سر اعتكاف نماتي دويم اغرا وته چغه عبادت ته دغه عبادت ته پر روزي او د شرط پاوله کې اعتکاف د اعتکاف پاوله کې شرط یې خوله لکه مثال پلانې بیمار دي تر زوی سه دي بیمار دي او اعتکاف شروع کول په وخت کې د شرط کې خو چې زبد اعتکاف ومنس کې ضرور دي تپوس لا یا تر زوی تپوس لا بس کومه روزم به نو کدا غي د پاره روزي لګ وخت د پاره ان شاء الله دي کې بس نه خو په شرط څه پشرت اوله کې دا خبره زړه کې راوځي چې وي خپل نه یا پلار به بیمار وړي مور به بیمار وا حالت دغه خنو هغه لپاره بل څه کړ نه کړل لکه سات لره وزم نو به هیڅ خبر نه خو بیا غوړ نه چې راو نه وځي دریم هغه راوته چې هغه بالکل د اعتکاف خلاف دا هیڅ د اعتکاف خرابي لکه وسره راوته خپل دکانې به کې کولاو کو سامان خرڅي مسپخین منزل دکان کولاو کو ماخام منزل بالکل بیا جمعه تور نه نوته د اعتکاف صحیح دی نه دی صحیح یو سره دې پر راوته چې خیر سره کورواله وک یا دې پر راوته چې ملګری روان دي پروګرامي کړی دی او ځکه یې چار وټی کړی دی او غیله لا دا طریقه صحیح ده او کشرت یې خو دی د کوم شي سره اعتکاف ته نه وځي او د بزړه کی او شرط راولي چې زب بګي خپل نه او خپل نه بګړ لالي دا وي ګړ لا بزم ها دا شرط نه دی صحیح او د کوم کار لږ دی وځي دا بالکل د اعتکاف منافي کار دی دا مختصره اگر کل علماء تفصیل کوي اعتکاف خرابي په نیت ما تولو سره یو شری نیت ما چې بس د دینه د اعتکاف څه شو ختم شو یا بغیر ضرورت راوته هغه خبره موږ بیان کړه د خیسر کورواله کول خیسر کورواله منه دغه شان د خیسر ملاوی د شهوت په نیت اگر که بغیر د کورواله نه شهوت کې واځي کورواله خو نه دی کړی د دې سره هغه اعتکاف باطل شو دغه شان یو زنانه په اعتکاف کې د حیض او د سلوختي بیماری ګرانه نو اعتکاف یې څه شو ختم شو او درشه ول عیاذ بالله الذي زموږ حفاظت کی چې سړی مرتد شي چې دیني پرې خو مرتد شو اعتکاف یې باطل شو بل څه دا مسله ساتي چې خبرې طریق کولې شي په اعتکاف کې سړی خبرې کولې شي خو دومره خبرې مې نه چې استاد اصل د اعتکاف کوم مقصد چې جګړه درنګړ وړي ضرورت خبره د عباس باندې چې اعتکاف کې موبایل به راغسته یو دا یو کال زه د غړ جمعه تور غلو مدل ته چې دا جمع راځي د یو ملګری سره مو ملاقات کوو هغه به اعتکاف کو ضروری کار څلې شتمه شپه وګبي شتمه یو ماته یو ځوال ته مزه درځم اجي زه ورلم د نن د عمره کوله ما هو کوله مطلب یعنی ایمو واتس اپ کسی سټارټ وی دلته واته نشتی او گاواو کجوري او گپ شپ او دلته واته نشتی زما مزه دای کوم کمبل خپل لوړ دلته مزیدی خورا کونه با کم دیو کم شبه ملگو در اسی شه اعتکاف دی دیم بیا اوزی او چی کلن او نور گو بیرو تو پا انتظار اون دیتا بایجی دی سی سخ عبادت شروع کرده اس با دقی انتظار دا کتا نه کالم دی سی پروتا و لس کالم سی پروه نیشتی دا غلط طریقه دا داشان خزی سر خبری تری خزرال جمعات دروازی تا اغی سر خبری اغیر معلومات دی کم سحر جیشی در رسول سن خواهد دا غیر بی بی صفیه رضی اللہ عنہ ورغلی و او رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبری تری وکړه به کور تلل د جایز دی و انتم عاکفون فی المساجد او تاسو یې په جمعتونو کې اعتکاف کړه به جمعتونو کې مسله د جمعتونو اعتکاف د ټولو نه غوره په دغه دریو جمعتونو کې کم کم دی
مسجد الحرام مسجد النبوي او بيت المقدس مسجد الاقصى او بيت بدوي كي غورا مكه بيا مدينه وبيا بيت المقدس بيت دينه بعد غورا جمعات كم يوري چي جمعي مونس بگي كي وجدا چي جمعي منزل او بيا نوسي بالکل اغزي كي كي ناس تو پوخ اس کے دیسی جمعات کی چی جمعی منزل ہوئی جنو بیا بکیم وطر آئی اگر کسی خبر دا چی دغه جمعات کیم جائز ناولنی جمعات اولنی مرحلہ غور جمعاتونا دغه دری دی بیا چلی جمعی منس بکی گی بیا عام جمعاتونا او آغا جمعات کی نا چی جمع بکی نکی زکی دیخو بہر منزل بیا وزی بہر تا رسے اعتکاف شو ہاں زنان پا آغا جمعات کی اعتکاف کولی شی جمع بکی نکی ولی اگه من جمع لازم نه زنانه کولیش خو سره نه بله مسئله اعتکاف صرف جمعات کی کی او در زنانه چی زمان در زنانه پا کورونو که اعتکافونه کی دا بی ثبوت کارده و بی دلیل طریقه ده پا اگه من یو سود دلیلی یو دلیل داده وانتم عاکفونه في المساجد الله مساجد تكويله دوما خبره درسوس بيبيان وبم خيمي لغولي درسوس بجمعات كي اعتكاف بكو او كدا اعتكاف بكورونو كي جائز وين درسوس بيبيان دزمك بده مخ بني پاكي او با حيا او با پرده زنان دي نو سر ضرورت جاو خيمي درسوس بجمعات كي لغولي ايشي لك نه نو چاوي روزي او خيمي لغي بجمعات كي ناغوی دا خبر زہن کی واچ دا اعتکاف پا کور کی نکی بلا خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوازی حویلی دی چی دا زنانہ غور موس کم زکی دے اب کور کی دے نو دیسی بیویلوی چی دا زنانہ غور اعتکاف پا کم زکی دے پا کور کی دے بلا خبر دا جمعات زن لحکام دی خپل مسائلی دی چی آغا حکام آغا مسائل دا آغا مسلح ندی کمزی که جدا با کور کی و کوٹه خاص کری و والد نرازی و دغه دی نرازی و مشاران و موی خوال امو ورزی و دا با دغه کی اعتکاف کی جمعات زمکا چی دا چی وقف کی بی واپس نیشی اغسته دلتا حائز زنانه نیشی رات لی دلتا خرسول اغستل نیشی کوله دلتا اعلان نیشی کوله جمعان پلانه شورک شوی او دا طول کارون کور کی کی او کولیش نو فرق دے پا جمعات کے اوپائی کی نو صحیح خبر دار چیر زنانہ و اعتکاف پا کور کی نشتی او نکی بید بازو انو سوکو او کدا چی پا جمعاتونو کی جیبونو للا سوڑلے دی جیبون نصر والے دی جمعاتونو لگ کیلو کی جکم جمعاتونی علاقہ کی اگر غٹ کئی یا بگیزے جوڑ کئی زنان اولا دلتا با اعتکاف کا خود دیو تمو آیا دانا بی اکثر دیسو بی پختو دقا پختو روالا دا پیزار بی پاک چکم پختو دا شریط خلاف چر تا چاوانیوی چیز مونگ پا دی ملک کی جرا زنانا با دی بازارونو کی گرزی و دا لند تنگی جامعی چھولی یو پختن بگیزی نوی چی پختو خوک زنانه در اللہ کور ترالا یو بے پختو دی گاڑو تی جرا زنانه نایستی او پا دی بازارونو کی چی نایستی پا ست طریقی آتا ستولی دری دا دیس خبری چی پتول یعنی سو که پتول ایم نیش واضح دی اگر بازارونو لڑشی بگوری یو کس پا گنو جی پختو دا زنانه پا جمعات کی زی نیشتی سڑے لارو جمعات تمنزلہ خزا غریبہ ناس تا دا باہر یا چا تخوا کیا دیرہ دا پاغی کی خیرم کڑے کن زنانا اکسر لتا ناستی بازار کی اوزید زنانا والتا ناستی او دالتا راجم شیو دا خلق تیری گرا تیری خود دا دی سڑی تا مو ہے چی دا خزا جمعات تیری لارش نا نا دا اللہ کور نبیہ پختو رہے دی خوکا مقبرہ کی کینی بلارو کسو کی کینی گاڑی تیری گی را تیری گی خلق تیری گی را تیری گی اس خبر خدا موہن چلی اللہ کورت دی زنان رائش دیدہ طریقہ
خنیشتی اس روی نہیں بچی نیشتی اعتکاف سے لازم خونے رہا ہمون باولے کوئی چھے اعتکاف سے دے وہ سنت تے اس لازم خونے دے تلک حدود اللہ دادا اللہ پلی دی فلا تقربوها منیج دیکھے گئی دی پلتا پما تولو سرا خب نور زینو کہ اللہ وی فلا تعتدوها خیرم کرے دی جرتا یعنی ما ولی دی پولونا دلتا سوئی فلا تقربوها منیج دیکھے وجدالا چی پا دی آیت کے دیر آغا کارونا ذکر شو چی اللہ تی منع کرے دا نو دا منی سر دا خبر مناسب دا چی فلا تقربوها خبر اللہ دلتا دا نیویلی چی دا پولی دا اللہ دی او دا کارونا مکاوی مکاوی ندیویلی ونیج دیکھے گئی بورتمنا دا اللہ دا پولو بلحاظ کی كذلك يبين الله آياته دغشان بيان الله آيات نخبل للناس خلقتا لعلهم يتقون دديد بارج دويك تقوى راشي نو آيات ختم مسألي طول ختم شو بتقوى أو شروم بتقوى شي وده مسألة ما تستبيان كريو ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل أو مخري مالنا ديوب البخب المنسكي فنار وطريقي سرى الله سبحانه وتعالى مخي خبر ذكر كرا چه خوراك و سخاك پا رمضان كي يا دروجي پا حالات كي دورزي سده دورزي حرام ده الله يتخو وقت پوري خدا چه تکم بيانوما دا پا روجه و غیر روجه که حرام دی او اغا خوراک دا خلکو دا مالونو پا باطل سره باطل که دا ندیر خبر ناروا طریقی دوکا رشوت درو دا بدعی خیراتونا پا نشو تماشو بانی پیسی گتل اطول خبری پا که دا نرانی خبر پا دی که دا خبرم دا نرانی چی خپل مال بم پا باطل نداکے خپل مال سنگتا سر مال لے داو پا حرام کی نلاکے پا حرام طریقہ بے نخوری نو بگی اسراف کی وَتُدْلُو بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ او مولی دا مالنا حاکمانو تا لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ لذيذ بارجتا سوخري سيسا دخلق دمالونا بالإثم فقناسر وأنتم تعلمون وتاسو بويقي دلت يو وازيها مطلب داده چه داخل مالونا مولي حاكمانو تا مشرانو تا مور كوي در رشوت فطور چه ده غريبانانو مال بيو خوري جسي كي كنزونك بالاقو كي كنكي پلانے راولا پیسلہ بہو کی جرگہ بہو کی نو پلانے خسائلی ہے سپورا خیٹا میں نے جرگی نہیں کی گئی لگ با خیٹا میں غوڑا شی سا گزارا بہو شی جیب تو تصور واچوا یا بدل پیسلہ بہو کی اللہ ویدیسی مکہوئی غریبانانو مالونا خرید کمزورو پا دی طریقو سر چی مشرانو تا حاکمانو تا مالور کوئی و تدلو بیہا الی الحکام یو معنی بگی دن دا پرت دا چی مولی آغا پیسلی قاضیانو تا و حاکمانو تا چی تاسو تا پتر چی منگ بگی بنا حقی ولی حاکم خو فیسل پا ظاہری حالاتو کئی خدایت ساتے حدیث کم در آگری دی چی دا حاکم و دا قاضی فیسل نا حلال حرام ولیش یو نا حرام حلال ولیش اگو ظاہری فیسل کئی اصل مسلستا دا اللہ سر پاتی شو لکو سیو سڑے دے راغے فیصلے راؤ دا مال اگوی دا مال دے زمان آخری اگوی دا زمان دے گواہات نشتی قسم خوری اخورا قسم اخورنو حاکم خو ظاہری حالاتو دا گوری گنا اب دا غب حق کی فیصلو کرخو آیا پریشتے دا مال دا غشو نا قیامت پورس خود دے زموار دے دی حاکم خو غاڑا زادی سوک جاؤ ظاہری حالات تب گروہ جو سڑے با دروغ ہم قسم خورینا سر سوک اللہ دا جو سڑے معلومی و واضح چیدے دروغ و دروغ قسمونو نیو مطلب پکی دا دے وانتم تعلمونو تاسو خفوئے گی چیدہ کارونو بتاسو بانے حرام دی
حدیث رضی اللہ درس و مختتام تو ورسید یوسل اتا تیا نمبر آیت بانی انشاءاللہ سواب دی یوسل نہ تیا نمبر آیت نے شروع کو او بھائی کے بعد حج مسائل بینی گی و نور مسائل اللہ سعانتا امول توفیق رائے کی قرآن و حدیث میں دا عمل کولو اللہ سعانتا امول توفیق رائے کی قرآن و حدیث میں دا پویدو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.